سوکی با خلق ما باندې دا یو الزام په خواله لګولې چې د پاکستان ته رانه الټا کړی دا بالکل دروغ دی پاکستان زمون وطن دی اس کله بزه د پاکستان بدنامي نه کم دا خو زمون وطن دی زمون خاوره ده خو ما دا غي جواب په پښتو کې ورکړی دی پښتو ترانه د اردو په دن کې وای پاک سر زمین پاک نظام سمر دے حسین انتظام سخ کل زیبان شام دے دا پاکستان کون ہنگ دے تا ٹول سلام پاک ازمکا پاک پکی عوام پاک قانون پاک پاک اسلام دا ملک زمو جنت زندہ باطل زندہ باد تل کون دخبل دن احترام دا پرچم عظیم لاری شام جوڑ دے پس پس میں ستوری نشان نو دا وطن نزان و جان سر دا کم پا دے قربان شکر دا خدا یا شامدان